نظم ارماني مینه له درده ډکه مې ټپه راوړې، نن مې په نظم کې کیسه راوړې. له درده ډکه مې ټپه راوړې، نن مې په نظم کې کیسه راوړې. دا دروغ نه ده، یوه رښتیا کیسه ده، د یوې نجلۍ د درد ژړا کیسه ده. له رنګه ښکلې وه زیبا حسینه، دا نجلۍ وه په یو هلک میینه. دواړه یو بل باندې مین و بلا، مثال یې نه و درته وایم رښتیا. هلک روان سو د وطن خدمت ته، نجلۍ ژړا کوله خپل قسمت ته. هلک ویل ورته ژړا مه کوه، ګرانې زه ستا یمه سودا مه کوه. هلک ویل ورته ژړا مه کوه، ګرانې زه ستا یمه سودا مه کوه. تا خپلومه دا واده کومه، تا سره نن دا فیصله کومه. اوس اجازه راکړه چې ځمه ګرانې، که خدای کول بیرته راځمه ګرانې. د باچاهانو په باچا دې سپارم، نجلۍ ویله په الله دې سپارم. د باچاهانو په باچا دې سپارم، نجلۍ ویله په الله دې سپارم. زما زړګیه د ځان خیال وساته، زما د لاس نښې سنبال وساته. بیلتون وي سخت بې حده ګران ملګرو، د زړګي سر یې سو روان ملګرو. د خپل لالي لار لیونی سارله، پوره 8 میاشتې نجلۍ سارله. د خپل لالي لار لیونی سارله، پوره 8 میاشتې نجلۍ سارله. یکدم په کلي کې غوغا شروع سوه، چې پلانی مړ دی دا وینا شروع سوه. یکدم په کلي کې غوغا شروع سوه، چې پلانی مړ دی دا وینا شروع سوه. خلکه د ظلم انتها سوې ده، هر چا ویله ناروا سوې ده. د ګل په شان و شا زلمی و خلکه، خپه پرې آن دشمن پردی و خلکه. په دې خبر باندې سلګو ونیوه، نجلۍ خبره سوه لړزو ونیوه. په دې خبر باندې سلګو ونیوه، نجلۍ خبره سوه لړزو ونیوه. ویلې بو مې ځي جانانه پورې، چغې یې لاړې تر اسمانه پورې. په منډه لاړه د جانان لیدو ته، د خپل نیمګړي خوار ارمان لیدو ته. لیدو سره یې سو حالات نور خراب، لیدو سره یې سو حالات نور خراب. تابوت کې پروت و لکه ګل د ګلاب، ورته یې وویل ته سوې بې وفا، له مانه ولې سوې ای ګرانه جدا. د زړګي کور خو مې په تا ودان و، دا ستا وصال خو مې اشنا ارمان و. نجلۍ د یار مرګ خپل زغملی نسو، د زړګي حال یې هم ویلی نسو. نجلۍ د یار مرګ خپل زغملی نسو، د زړګي حال یې هم ویلی نسو. چې دا مې یار دا مې جانان و خلکه، دا راته ګران له خپله ځان و خلکه. د لاس بنګړي یې خپل ګزار کړل جلۍ، د سر ویښته یې خپل تار تار کړل جلۍ. د یار په غم کې لیونی هم مړه سوه، په تابوت پرېوته نجلۍ هم مړه سوه. بې له تا څه کړم ژوند هغې ته وایي، رښتینې مینه خلکه دې ته وایي. په ژوند خو نه خو په مرګي یو ځای سول، دوه مینان و ابدي یو ځای سول. جوړه قبرونه ورته جوړ سول خلکه، دواړه یو ځای اصلي په کور سول خلکه. سنجشه مینه اصلي دا مینه ده، د نن سبا خو تش خندا مینه ده. هر څوک په میاشت کې خپل